السلام علیکم ملګرو بخیر راغلي صدر صاحب تارکلی ورکله د راشي ورکله د راشي د غزل نه مخکې به زه یو خپل شعر بل ویایم که نه چې غزل نه مخکې یو شعر دی چې خبره نرمه او خوږه پکار ده او د جګړې په ځای جرګه پکار دا چې زما خوښې دي دوه درې راله راوړه او ستا چې خوښې یې مماڼې راله راوړه تش به نه راځې ته مال او چې راځې د ګلونو ګلدستې راله راوړه او ستا چې خوښې یې مماڼې راله راوړه او زما خوښې دي دوه درې راله راوړه خدای چې خوښ کړي دي زما هم خوښ دي او د برګې غواښودې راله راوړه او ستا چې خوښې یې مماڼې راله راوړه او زه شاعر یم اصلاح به درله کړم او ته غزل او ټاپې راله راوړه او زما خوښې دي دوه درې راله راوړه او ستا چې خوښې یې مماڼې راله راوړه او زه که نه د اختر مخه ده جانان او زه چې ګران یم جامې راله راوړه او زما خوښې دي دوه درې راله راوړه او ستا چې خوښې یې مماڼې راله راوړه وطنه ته به مست ماله نه راځې او په ژړا د سترګې سرې راله راوړه او ستا چې خوښې یم دوه درې راله راوړه او زما خوښې دي ماڼې راله راوړه یو بل غزل هم درته خیر اوسي خدای مفاد خیر اوسي او شپږو سره چې یو ملګری کړي وشي دا خپله وکږي ته خالي سره ملګری کړي زما یو غزل دی پخوانی ویلي دی چې وطن د هر چای زه د هر چا یم وطن د هر چای زه د هر چا یم او زه وطن په مینه کې باچا یم او شعر دی چې یو ځل چې ته ماله خپل لاسونه راکړي او بیا به زه ټول عمر اشنا یم او زه وطن په مینه کې باچا یم او بس ته یې ما ته د مینې چل مه ښایه او زه خو ستا یم او ډک ته وفا یم او زه وطن په مینه کې باچا یم شعر دی چې خدای پاک داسې فطرت ماله راکړی دی چې ژړا په وخت کې په خندا یم او زه وطن په مینه کې باچا یم خدای پاک داسې فطرت ماله راکړی دی چې ژړا په وخت کې په خندا یم او زه وطن په مینه کې باچا یم او وطن خو د هر چا زه د هر چا یم قراره یم د هغه وخت نه او اشنا چې کله د تا نه جدا یم او زه وطن په مینه کې باچا یم ته جانان داسې وویل ریباره چې وطنه راځه زه د مسیحا یم او زه وطن په مینه کې باچا یم او وطن خو د هر چا او زه د هر چا یم او وطن خو په مینه کې باچا یم